لخپل وطن لخپل ټاټوبي لخپل کور لخپل پټی نه څوک نشي چلرای په تیر نظام کې چې څومره مخالفین و د اسلامي امارت هغه نن ټول په خپلو کورو ناست دي نه چا له کوره بیګانه کړي دي پیرون کړي دي نه چا له خپل پټي نه سړلي دي نه چا له خپل وطن نه که څوک په خپله خوښه او په خپل شوق تللي وي یا ځي هغه د هغوی خپله فیصله ده راځو د نن ورځې متعلق څو موضوعات ہوتا هغه دا ده چې څو وخت مخکې د ملګرو ملتونو د سرمنشي سیکرتر راغلی وو هغوی سره محترم ملا برادر اخوند لیده کاته درلودو او بیا له هغوی سره مثبت مذاکرات او مفاهمه وشوه له هغه وروسته د جنیوا د کانفرنس دپاره د افغانستان د اسلامي عمارت د بهرنیو چارو وزارت یو تفصیلي لیک ویلی وو او په هغه کې د افغانستان د ولس غوښتنې تقاضاوې اړتیاوې او د عمارت پالیسي په ډاګه شوې وه او د همکارۍ ژمنه په کې شوې وه خوشبختانه چې د هغو په تعقیب باندې په دې کانفرنس کې له افغانستان سره د یو میلیارډ ډالرو په شاوخوا کې مرسته وشوه نو کومو هیوادونو کومو سازمانونو چې دا مرستې کړي دي موږ له هغو ټولو نه مننه کوو واقعا دا یو فضایي اقدام و او موږ د دې هرکلی کوو او له هرکلي سره سره امادګي هم ښیو چې د دې مرستو په رسولو کې اړمنو ته و اسلامی امارت پر همکاری کوي د دې پیسو په انتقال کې به د افغانستان بانک ټول سهولتونه دوی ته ورکوي او هغه پوره امادګي لري چې کومو برخو ته کومو پروژو ته کومو مرستو ته چې دا پیسې را انتقالیږي د افغانستان بانک وایي خدمت کوي او سهولت به برابروي او رسیدګي به کوي په دوم قدم کې اسلامي امارت کوشش کوي چې دا ډول کومکونه په شفاف ډول اړمنو کسانو ته ورسي او په دې برخه کې اختلاس ونیسي او د غریبانو اموال ضایع نه سي په دې کې اسلامي امارت پوره همکاري کړې ده او کوي له دې نه علاوه زموږ غوښتنه دا ده چې افغانستان چونکې د تیرو څلورو لسیزو جنګ ځپلی او تکالیف یې لیدلی دي وران شوی ده بمبارونه ورباندې شوي توپونه ورباندې اورېدلي او له ډول ډول مشکلاتو سره مخ شوی ده نو موږ په نورو برخو کې هم غوښتنه دا ده چې په مختلفو برخو کې باید له افغانستان سره مرستې وشي او خصوصا په هغو برخو کې چې ورته زیاته اړتیا ده دا مرستې خو په بشري برخه کې دي بشري مرستې دي خو موږ له نړیوال بانک نه د آسیا پراختیایي بانک نه او د اسلامي پراختیایي بانک نه دا غوښتنه کوو چې په انکشافي برخه کې هم نه موږ سره مرستې وکړي له دې هیواد سره مرستې وکړي تر څو د صحت په برخه کې د تعلیم په برخه کې او د شهرونو د انکشاف د انکشافي دیهات په برخه کې او خصوصا د وچکالی زپلو سره او د هغوی په سلسله کې چې کومو خلکو ته ضرر رسېدلی د اړمنو سره د مرستو په باره کې په دې برخه کې هم باید کومکونه وشي او له دې نه علاوه په تېرو وختو کې چې کومې پروژې په کار لوېدلې وې څه نا څه کارونه شوي دي تر یو ځایه رسېدلي دي اوس که هغه پروژې درېږي نو هغه لاسته راوړنې ټولې له لاسه وځي هغه پاتې نیمګړې پروژې هم باید یادې ادارې ترسره کړي کومو هیوادونو کومو بانکونو کومو ادارو چې دلته په مختلفو برخو کې کارونه شروع کړي وو او هغه نیمګړې پاتې دي زموږ غوښتنه دا ده چې هغه هم بشپړ شي د افغانستان اوسنی اسلامي حکومت هڅه کوي چې د بیکاری کچه را ټیټه کړي او خپلو هیوادوالو ته په خپل کور کې روزګار پیدا کړي
هغه هیوادوال چې له هیواد نه وزي یا د ځینو هیوادونو په هڅونه وزي او بیا هلته مرستې ورسره کیږي که د هغو کمه اندازه په هیواد کې د نینې ورسره وشي هم به دوی په خپل کور کې به سیاسي او هم به یې ګټه ټول افغانستان ته ورسیږي. زموږ کوشش به دا وي چې هیواد په خپلو پښو ودرېږي، د هیواد تجارانو ته، صنعتکارانو ته او پانګوالو ته د لیز زمینه مساعده شي چې هغوی په خپل هیواد کې خپل تجارت وکړي، کاروبار وکړي او هم خپله ګټه وکړي او هم ټولو هیوادوالو ته خیر او ګټه ورسوي. له نیکه مرغه چې په امنیتي برخه کې وضعیت فوق العاده ښه شوی ده، هغه ته دې هوایي ترانسپورت وي که د زمینی زمینه مساعده ده، هر خواته هم کومکونه رسیدای شي، هم پروژې تطبیقېدای شي او هم آزاد کشت و کام کېدای شي. زموږ به کوشش دا وي چې له هیواد نه بهر ته تللي مهاجرین هغه هم بیرته هیواد ته راشي او په هیواد کې بې ځایه شوي کډوال هم چې تر ډېره حده الحمدلله ځای په ځای شو، څه مشکلات چې په مخ کې وو هغه اوس له منځه تللي دي. پاتې کسان که چېرته وي هغه هم په اول قدم کې خپلو کورو ته ولاړ شي او کورو ته په تګ کې ورسره مرسته وشي او ښه زمینه ورته مساعده شي. د نړیوالو نه غوښتنه دا ده چې بشري مرستې، د هیواد بیا رغونه، له ولس سره مرستې، د صحت په برخه کې، د تعلیم په برخه کې، د بیا رغونې په برخه کې، د وچکالۍ سره د مقابلې په برخه کې، دا مرستې باید په سیاسي مسایلو پورې ونه تړي. از تمام کشورهای جهان تقاضا داریم که درباره در بخش تعلیم، صحت، مهاجرین و مقابله و مبارزه با خشکسالی که مردم با او روبرو است در این باره کمک های خود داشته باشه و مسائل بشری با مسائل سیاسی ارجای نکنند. اگر می کنه یه خلاف قوانین حقوق بشر است. مردم افغانستان واقعا نیاز داره که همراهش همکاری شوه و کشور عزیز که فعلا از مشکلات آزاد شده، خلاص شده و یک مستحکم حکومت اسلامی داره و در هیچ کدام ولایت و ولسوالی جنگ و برخورد وجود نداره و به هیچ کس از هموطنان عزیز و هم از کسانی که قانوناً به افغانستان می آید با پاسپورت و با ویزه می آید به هیچ کس هیچ نوع خطر متوجه نیست. پس هر کس می تانه که در هر بخش کار و خدمت خود را انجام کنه. در این باره امارت اسلامی افغانستان زمینه مساعد می کنه و کمکی که بیش از $1 میلیارد در کانفرانس جنیوا شده ما از اونها تشکر میکنیم و خواهانیم که امیتر کمک ها دوام پیدا کنه تا که با مردم افغانستان هم کمک شوه و اینجا که ثبات و امنیت و یک تحول مثبت آمده با این هم کمک شوه که هنوز هم یه محکم و پخته تر شوه. نمو بختنه داده چی د مثال په ډول زه تاسو ته یو مثال وایم. د امریکا د متحده ایالاتو وروستي ځواکونه چې د کابل له هوایي ډګر نه وتل نو اسلامي امارت دا همکاري وکړه چې زمینه یې مساعده کړه او له دوی سره یې په هغه کړو ژمنو اوپا وکړه چې دوی ته لاره ورکړي او دوی په ښه طریقه سره وزي او لاړ شي. خو متاسفانه د دې په ځای چې د دې همکاریو قدرونه وشي د امریکا متحده ایالاتو د افغانستان د ولس په شتمنۍ باندې بندیز ولګاوه، هغه یې کنګل کړه. زموږ رایه او نظر دا ده چې امریکا ډېر لوی هیواد ده، باید لویه حوصله ولري.
د افغانستان غوندي غریب هیواد سره باید دا ډول ظالمانه چلند ونیسي. موږ له نړیوالو سره مثبتې اړیکې غواړو، دوه اړخیزې اړیکې غواړو، ښې اړیکې غواړو. له دوی نه مو هم دا تقاضا ده چې افغانانو باندې دې مزید فشار نه راولي. د فشار پالیسي شل کاله نتیجه نه ده ورکړې، له دې بعد یې هم نشي ورکولی. باید کوشش وکړو چې مثبت لوري ته ولاړ شو، د ډیپلوماسۍ او د اقتصادي اړیکو لاره خپله کړو، او د افغانستان ثبات، په افغانستان کې امنیت، د افغانستان کراري، دا د ټولې سیمې په ګټه ده، دا د ټولې نړۍ په ګټه ده. او که په افغانستان بندیزونه، فشارونه او تهدیدونه وي، له دې نه به هغه څوک ګټه اخلي چې هغه به نه د افغانستان په ګټه وي او نه به د نړیوالو په ګټه وي. راځو د سوالونو برخې ته. ملي تلویزیون سوال لري، مهرباني دې وکړي. جناب عزیز سلام، صدای داخلی و ملي تلویزیون نه که څنګه څوړه دې د سمي مراد کابینه اعلان شوا هیلي دا وی چې نړیوال هیوادونه د افغانستان د سمي مراد کابینه په رسمیت وپېژني. ولې نړیوال تر اوسه په دې برخه کې چپه خوله پاتې دي؟ تر اوسه هېڅ یو هیواد نه هم د سمي مراد د رسمیت پېژندلو او نه هم د دې پېژندلو په تړاو غبرګون ښودلی دی. ایا دا که چېرې نړیوال همداسې چپه خوله پاتې شي، دا به یو ډول ملګرو ملتونو له سازمان له مختلفو برخو سره مثبت ناستې ولاړې مذاکرات شوي دي. د نړۍ له هیوادونو سره، همسایه هیوادونو سره، د سیمې له هیوادونو سره زموږ ډېر ښه روابط دي. کوم عکس العمل چې تر اوسه د نوي اسلامي حکومت په اړه ښودل شوی ده، په هغه کې تر ډېره حده مثبت څرک لیدل کېږي. منفي اظهارات ډېر کم دي. تاسو وینئ چې د مختلفو هیوادونو مرستې را روانې دي او مختلف هیوادونو نه استازي را روان دي او له موږ سره ناستې ولاړې لري. دغه وضعیت په سوکه سوکه په مخ ځي، او دا چې نړیوال به زموږ نظام په رسمیت نه پیژني. نو که یې نه پیژني، دا د هغوی د منفي سیاست زیږنده به وي. په اصولي توګه، په قانوني ډول، که د افغانستان اسلامي امارت نه و، اسلامي حکومت په رسمیت نه پیژندل کېږي، نو څوک په رسمیت پیژندل کېږي؟ چې په ټولو اراضیو، په ټولو ولایاتو، په ټولو سي افغانستان په لویست خاورو باندې تسلط حاصل وي، مخالفت نه وي، هیوادوال خوشحاله وي، حکومت برحاله وي، نو بیا خو مستحق ده چې دنیا ټول مثبت تعاملات ورسره ولري. امید شته چې په دې برخه کې به نور پرمختګ هم وشي. طلوع طلوع نیوز. ډېره مننه ده عبدالحق مری او طلوع نیوز ده. میرا څنګه اجلاس مطلبي صاحب وویل چې تاسو یو شتنې هیوادونو سره مثبت پیغام لاسته راوړی. خو دا پوښتنه کومه ده؟ یو دا و چې هغه شمول حکومت نه جوړېږي. دا اوس تاسې بریښي چې دا هغه شمول نه دی، یوازې د طالبانو پورې اړه دی دغه کابینه، دغه حکومت. او بله پوښتنه دا چې په رسمیت پېژندلو په اړه باندې دا تېره ورځ د قطر د بهرنیو چارو وزیر هم په دوحه کې کنفرانس درلوده. هغه وویل چې ما د طالبانو سره د ښځو د حقونو په اړه باندې خبرې کړې دي. آیا دغه موضوعات باندې خبرې شوې دي؟ په دې اړه باندې څه ویل لري؟ د هم شمول پورې ته به باید دا خبره وکړو چې د هرې سیمې او د هر وطن او د هرې منطقې خپل تعامل وي. که موږ وګورو، هغه حکومت چې دوی په رسمیت پېژندو، هغه د کوم معیار له مخې هم شمول و؟ آیا د افغانستان کوم مشهور شخصیتونه په هغه کې وو؟ خو نه.
د افغانستان ټول ولایت په یوه کې برخه لرله خو نه لرله. آیا هغوی واقعا ټول وزارتو ته د هغه وزارت مستقی کسان ګمارلي او خونی او ګمارلي؟ د هغوی د مجلسونو مشري مستقی کسانو کوله خونی کوله؟ او په دنیا کې هم کومو به تاسو وګورو هر چیرته چې کومه منظمه د مقاومت او د خپل فعالیت په نتیجه کې قدرت ته رسېدلی وي، هغه د انتخاباتو له لارې وي، هغه که نورو لارو وي، هغوی ټول خپل کسان ټاکلي دي. دا کومه نوې خبره نه ده په افغانستان کې. یعنی چې کله اسلامي عمارت عقب نشینی وکړه دلته نوی تحول راغی، آیا د عمارت یو کس په هغه کابینه کې و؟ په دې شل کاله کې کوم یو فرد هلته و؟ خو نه و. په دنیا کې چې یو نظام بدل شي هغه بل نظام سراجي ټول خپل د اعتماد وړ کسان راولي. دا یوه مسله. بله مسله دا ده چې افغانستان شمونه نه مطلب دا ده چې ټول افغانستان د خلکو استازولي وکړي، د افغانستان د مختلفو سیمو خلک کې د مو په کابینه کې الحمدلله تاجک شته، ازبک شته، او نورستاني شته، پښتانه شته، مختلف قومونه شته او د مختلفو ولایاتو شته، او ټول پیژندل شوي شخصیتونه دي. شل شل کاله، دېرش دېرش کاله، څلوېښت کاله مبارزې کړي دي، خپل ولسونه اعتماد ورباندې لري. البته یوه خبره شته چې موږ به مزید کوشش کوو د شرایطو په ښه کېدو سره، د حالاتو په نارمل کېدو سره به مثبت تحولات راځي، او امید شته چې تاسې به په نږدې راتلونکي کې هم د دې شاهدان اوسئ. پاتې سول نړیوالو شرایط، نو که نړیوالو شرطونه تعلیم یو خو الحمدلله موجود ده، که د نړیوالو شرایط د ښځو دپاره د هغوی د حقوقو ورکړئ هغه شته، که په ځینو برخو کې محدود په محدوده کچه محدودیت راغلی وي هغه به د شرایطو تقاضا وي. یعنی هغه رسنیو ته هغه د تاسې ورسته د وینې څوک څه سوال کوي او بیا څه نشروي، موږ یې مخه نه ده نیولې. نو په دغه برخه کې زه فکر کوم که څه نیمګړتیاوې هغه په هر رژیم او په هر نظام کې به وي. تاسې وروسته چې باید هر څه په یوازې په اسلامي عمارت وتپل شي او هغه څه ځینې وغوښتل شي، لکه په یغو حکومتو په یغو دولتو کې چې هغوی په تیرو سلو دوه سوو کلو کې نه جنگ لیدلی ده او نه ټک لیدلی. آریانا بسیار زیاد تشکر. خیلی تقیب من سر اولاد جهش هستم، خبرنگار آریانا نیوز. سوال من مشخصا روی وزارت خارجه است. کارمندان پیشین وزارت خارجه و دیپلمات ها و سفرا که در کشورهای خارجی مصروف بوده سرداراش از اینا چی میشه؟ یک مورد و موردی که تا کنون چقدر کمک از کشورهای خارجی به افغانستان رسیده و تا کنون امارت اسلامی در کدام کشورها زمانتهایشان فعال است و اگر کارمندانشان مصروف چقدر است؟ متشکرم. درباره کارمندای وزارت امور خارجه باید بگویم عالم و شما در وزارت خارجه هستیم. ما که اینجا آمده ایم با یک کارمند وزارت خارجه از بلنفایه تا پایین نگفته ایم که شما در اینجا کار نکنید و تمام کارمندای وزارت خارجه دعوت داده ایم و همه موجود است، کار خود می کنه و با سفارتخانه ها پیغامات ارسال کردیم که همه شما نماینده افغانستان، به نمایندگی افغانستان شما تحصیل کرده و به سرمایه افغانستان تربیه شدی، شما باید خوب نمایندگی بکنی. ما به هیچ کس ته جواب دادیم و به تمام کارمندان دعوت دادیم که امرای ما باید همکار باشه و در بکار خود ادامه بده. ما می خواهیم که هیچ کس در هر بخش که باشه از اینجا یا سفارتخانه ها نروه، نه تنها در وزارت خارجه بلکه از هیچ یک از وزارتخانه ها و از ادارات حکومتی باید بیرون نشوه و در این بخش ما هیچ مشکلی با هیچ کس هم نداریم. ما روز اول برش گفتیم که ما به شما اطمینان داریم، اونها هم به کار خود می آیه و کار خود دوام می ده. سوال دیگه تان چی بود؟ سوال دیگه در مورد کمک ها که به افغانستان شده و کدام سفارتخانه از امارت اسلامی باز به کدام کشور
بله درباره از طریق ممالک می میگم بله بله شما می شنیده ای که از هواد قطر و از متحده عرب امارات و از پاکستان و از ازبکستان و از این کشورها خو الحمدلله باز چیزا رسیدگی است و دیگه ممالک شما شنیدی که دیروز کمک نقدی کرده که شاید در آینده به افغانستان برود و بعضی هم وعده ها دا کرده که انشالله در آینده نزدیک امروز ما با سفیر چین ملاقات داشتیم اونها هم درباره واکسین کرونا و همچنان امور بشری از $30 میلیون و $15 میلیون چی کده یادآوری کده که او هم انشالله به زودی میرسه. شمشاد تلویزیون. شمشاد. زما پوښتنه ده هېواد باندې چې ډاکټر جنیوا کې بیا شمو هېوادونو چې مرسته اعلان کړه دا یې ورسره اړانو وویل چې موږ به نوره مرسته اعلان وکړو خو د طالبان کرم څاره خلیفه له چې طالبان څومره د بشر حقونو ته ژمن پاتې کېږي او د غرض نړیوالو اصولو او نړیوالو کنوانسیونونو ته ژمن پاتې کېږي په دې تړاو دریځ څه دی کنوانسیونونه دغه اصولو تر شوي خو از دې دریځ شته او که نه او د غرض محکمې حکومت د سیمې هېوادونو سره یو شمېر هېوادونو سره بېلابېلې هوکړې لرلې چې ډېری سوداګریزې هم دي هغه ساعت دی که غور پرې کوئ بهرني بله د اسلامي عمارت دریځ دا د بار بار موږ اعلان کړی ده چې ټول هغه نړیوال اصول چې له اسلامي اصولو سره په ټکر کې نه وي او د موږ د ملي منافعو خلاف نه وي موږ هغو ته ژمن یو او کوشش کوو چې له هغې لارې نه د هغو پورې عاید کولو سره له دوی سره ښه تعامل ولرو نو په دې برخه کې څه مشکل د موږ نشته پاتې شو د بشر د حقوقو مسله له دوی جنابانو نه باید پوښتنه وکړو چې د موږ په دې ټول تحول کې چې کابل ته داخل شوي یو او بیا پاتې سیمې نیول شوي دي که د دې ټول تحول تلفات راټول شي دا د تیرو وختو د کابل د ادارې یا د امریکا او د هغو د متحدینو د یوې شپې د یوې چاپې د تلفاتو اندازې ته نه رسېږي تاسو وینئ چې ټول کابل فتح شو تحول راغی خو یو څاڅکی وینه تویا نه شوه تاسو ولیدو چې د افغانستان پاتې سیمې آزادې شوې خو په ډېر کم مقاومت سره او په ډېرو کمو تلفاتو سره زموږ شپخانو ته او زموږ کورو ته به د ورځې 200-250-300 شهیدان زخمیان او مړي انتقالېدل اوس یو هم نسته یعنې هغه د یوې ورځې تلفات په میاشت کې هم نسته او که دا وضعیت جریان وي چې په کال کې هم نسته نو که د بشر حقوق یوار د خلکو نه وژل وي خلکو ته سهولت ورکول وي د خلکو د ژوند ساتنه وي او خلکو سره همدردي و همکاري وي نو بیا خو دا هر څه سوي دي او که د بشر د حقوقو دپاره څوک ځان ته هر څوک مشخص تعریفونه لري دا خو بیا بېله خبره ده Sir, Mr. Minister, can I ask you two questions? One, this is an interim government. How long will this government continue? And will there be any program or elections for the people to decide whether this is the government that they want? And the last question is, one of the promises to the, for the agreement with the Americans was commitment to not allow any of these groups to operate in Afghanistan. And I'm just wondering, sir, if you could tell us if organizations like the TTP or Al-Qaeda are not operating in Afghanistan and can that be guaranteed? Thank you. دعوت چون به وقت بود اون که فایند کس به نام چون خواهد خواهد کرد یک سوال رو بکرد که از جنس وارد است از من خواست و وارد کرد است من خواهم نیست و نیم راست به اینکه تو چه سوال خواهد کرد که دیگر کار دیگر نمی کند. دی کابینی پر از تبانی باید وایم
چې موږ به کوشش دا کوو چې د دې فرصت نه ښه استفاده وشي او د راتلونکي دپاره ښه زمینه مساعده شي. داسې موږ په څومره وخت کې څه ډول امادګي ولرو چې دې کې به خپل ټول توان او وس نه کار اخلو. اوس فی الحال زه محدود وخت نه شم ټاکلی. They are working on the cabinet, and it's not guaranteed with how many time it will take, but we are working it to make it better and better. But will there be elections or any? چې د موږ وطن په څه شکل باندې ښه اداره کېدای شي او څه شی د موږ د وطن په ګټه وي او د ښې حکومتدارۍ سبب ګرځي هغه څه تصامیم به نیول کېږي. او پاتې شو داسې د افغانستان خاوره به د چا په ضد کارول کېږي. موږ چې کومه ژمنې کړې دي او په خپلو اعلانیو کې او پیغامو کې څه خبره کړې ده هغه دا ده چې د افغانستان خاوره به د هیچا په ضد نه کارول کېږي. ځکه چې زموږ دریځ اسلامي دریځ ده. په اسلام کې چې کومه ژمنه وعده وکړي هغې ته به پابند پاتې کېږي. Because we are an Islamic country and in Islam which we make a commitment, you should stand our commitment. We also ask from the board they do not interfere in our internal issues. حالسو صحیح کابل نیوز جناب رئیس صاحب زمان بری پوښتنه دا ده چې طالبان و اکثر مشران اوسم په تور لیست کې دي. تر ډېره امکان لري چې د تور لیست په ګډون نړیوال ته دغسې یو کابینه او دغسې حکومت د منلو وړ وي. او دوهمه پوښتنه مې دا ده چې ویل کېږي طالبانو خپلمنځي جنجالونه ډېر شوي دي او ملافران کندهار ته تللی دی. د دې په تړاو ستاسې وروستي معلومات څه دي؟ کله چې په دوحه کې مذاکرات شروع و نو هلته د امریکا لوري دا خبره کوله چې دا مذاکرات موږ د خپلو ټولو متحدینو او د ائتلاف په نمایندګي کوو او دلته چې موږ هره فیصله وکړو هغوی ټول به یې عملي کوي. بالاخره توافقنامه لاسلیک شوه. په توافقنامه کې په ډېر وضاحت سره دا لیکلي وو چې د افغانستان د اسلامي عمارت ټول هغه کسان به له تور لیست نه وځي کوم چې په تور لیست کې شامل شوي دي. لهذا د هغه فیصلې له مخې بیا هم د اسلامي عمارت مسؤلین په تور لیست کې پاتې کېدل دا هیڅ نوعه دلیل نه لري. دا سدا فیصله و ظالمانه که با اصول اساسی اسلام مغایرت نداره او را رعایت بکنه این به نفع شان است. ولی دیده شده که مشاورین از اینا و دیگه اهل خبره چی مشاورین